بسم الله الرحمن الرحيم. انتهائی قابل قدر والاحترام معزز سمعین، یو ملګري سوال کړی ده څه بعض خلک جمعې منځه کې یا جمعې منځه نه علاوه نور منځونو کې امام پسې لمونځ وکړي فرض، او دغه فرضو نه علاوه کوم سنت دي دغه سنت نه کوي، نو دوی لپاره څه حکم ده؟ الجواب وبالله التوفیق. معززو، فرض نه علاوه کوم سنت دي دي ته سنت مؤکده ویل شي. سنت مؤکده د هغې فعل شي چې دا نبي پاک صلی الله علیه وسلم او صحابه رضی الله تعالی عنهم اجمعین دوی په دې عمل باندې همیشواله کړی او د دې عمل کولو تاکید هم کړی. زما عزتمندو، یو کس بغیر عذره دغه سنت مؤکده پرېږدي، نو دغه کس علما کرام فرمایي چې دا په دې باندې ګنهګار ده. او که یو کس عادي وي، یعنی همیشه دپاره دغه سنت پرېږدي، نو علما کرامو دا لیکلي دي چې دغه کس سخت نه سخت ګنهګار هم ده، او ورسره او علما کرامو دا هم لیکلي دي چې دا کس دې سره فاسق کېږي هم. نو لهذا موږ تاسو ته پکار دا دي چې موږ تاسو دغه فرضو سره سنت مؤکده هم کو. زما عزتمندو، که دغه سنت مؤکده چا پرېږدولو د دنیا کې نه کوي، نو آخرت کې به نبي پاک صلی الله علیه وسلم شفاعت نه دغه کس محروم پاتې کېږي. والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.